مونږ به په هر ځای او هرې ولسوالۍ کې د ابتدایي ثانوي روغتیایي خدماتو ته د لاسرسي د زیاتوالي زمینه برابرو. تیر کال نږدې 8 میلیونه ماشومان د شري په وړاندې او نږدې 4,50,000 ماشومان د بیگ کیچپ پروګرام په مرسته واکسین شوي دي. 2.8 میلیارد افغانیو په لګښت دوا، طبي ملزمه، مریضانو لپاره غذا، روغنیات او داسې نور اخیستل شوي. د هېواد ټولو وګړو ته په مناسبه او ارزانه توګه د کیفیت لرونکي روغتیایي چوپړتیاو برابرول. د عامې روغتیا وزارت ژمن دی چې یو قوي او ځواب ویونکی روغتیایي سیستم ولري او د همدې سیستم د جوړېدلو دپاره په یو شمېر ستراتیژیکو پلانونو کار پیل کړی. د ابتدایي خدماتو د تقویې په خاطر موږ د روغتیایي ځالو او د روغتیایي پوستو په جوړولو، د هغوی د کارکوونکو د ظرفیت پر لوړونه او د خدماتو په تنوع او زیاتېدلو باندې کار پیل کړی دی. د ثانوي روغتیایي خدماتو د تقویې او هغوی ته د لاسرسي زیاتوالي لپاره موږ د ولسوالیو د سطح عمومي روغتونونو طرحه تیر کال ترتیب کړې او منظور شوې او د عامې روغتیا وزارت په غوښتنه او د امیر المؤمنین حفظه الله په حکم مو کافي مقدار بودیجه د عمومي روغتونونو د جوړېدلو دپاره د سږ کال دپاره ترلاسه کړي. مونږ د بي پیچس ای پیچس د خدماتو په بستونو باندې چې تقریبا 2 لسیزې وړاندې جوړ شوي او اوسنۍ روغتیایي ستونزو ته ځواب ویونکي نه وو، هم د بیا کتنې کار پیل کړی دی او همدې کال کې به بیا کتنه زموږ د افغان متخصصینو او کارپوهانو د طرفه نهایي شي. د ثالثي روغتونونو د اصلاحاتو او کیفیت لوړولو دپاره هم تیر کال یو جامع طرحه ترتیب شوې ده چې د هغې طرحې په اساس به راتلونکي کلونو کې زموږ شفاخانې عصري طبي تجهیزات او ټکنالوژي، فوق تخصصي بخشونو څخه فارغ او ماهره روغتیایي پرسونل او قوي تشخیصي او معالجوي امکاناتو باندې سمبال شي. د سرطان د درملنې او ماشومانو د قلبي ناروغیو د درملنې په برخه کې هم زموږ مربوطه بخشونو ډیر کار کړی دی او نږدې راتلونکي کې به خپلو وطنوالو ته ډیر ښه زیری ولرو. د همدې طرحې په اساس به په کابل او نورو لوی ښارونو کې د سراپا ناروغانو د درملنې لپاره پولیکلینیکونه ایجاد شي. دا طرحه به د 3 څخه د 3 نه تر 15 کلونو پورې عملي شي. همدارنګه زموږ د ستراتیژیکو برنامو څخه یوه برنامه د صحت د بخش د لا زیات مالی تمویل مسؤلیت په غاړه اخیستل دی. دا چې تاسې خبر یاست چې د تیرو 2 لسیزو په جریان کې د عامې روغتیا وزارت زیاتې پروژې او برنامې د بهرنیو مرستو په واسطه تمویلېدلې، اما د لومړي ځل دپاره موږ غواړو په تدریجي او مدبرانه شکل سره د عامې روغتیا وزارت د خدماتو زیات مالی مسؤلیت خپله واخلو. د دې څخه علاوه موږ د صحت په بخش کې د ځینو ملي سروېګانو په لار اچولو سره پلان جوړ شوی دی. موږ د مور او ماشوم د صحت او د دوی د مړینې د کچې د معلومولو دپاره ابتدایي پرپوزل جوړ کړی دی او په تیرو 2 لسیزو کې به دا لومړی ځل وي چې دا سروې به خپله د عامې روغتیا وزارت په تخنیکي او مالی مرسته ترسره شي. البته زموږ ارقام او معلومات ښیي چې د میندو او ماشومانو په مړینه کې نظر تیرو کلونو ته د پام وړ کموالی راغلی دی. موږ په تیر کال کې د زرګونو معتادینو چې د تیر رژیم څخه په میراث راپاتې وو په ډیره ښه توګه او په طبي اصولو مطابق درملنه ترسره کړې ده. همدارنګه موږ د زرګونو معلولینو او معیوبینو روغتیایي اړتیاو ته چې د تیرو 2 لسیزو قربانیانو په ډیره اغیزمنه توګه رسیدګي کړې ده. همدارنګه توانېدلي یو چې د پاکستان او ایران څخه په اجباري ډول راستنېدونکو افغانانو روغتیایي اړتیاوې او ستونزې هم په ډیره ښه ډول سره د خپل
زحمتکشه روغتیایي پرسونل او موجوده امکاناتو په واسطه مدیریت کو. دا ټول د دې ښکارندویي دي چې زموږ د روغتیایي سیستم نظر تیرو کلونو ته باثباته پیاوړی او داسې پیښو پدیدو ته په وخت ځواب ویونکی شوی دی او ان شاء الله تعالی دا سیستم به نور هم پیاوړی او معیاري کیږي او خپل اعتماد به په ولسونو بیا راژوندی کوي. د دې څخه علاوه دا چې د صحت بخش کارونه د ناروغانو د مرګ او ژوند سره مستقیم تړلي دي. د تیر یو کال په جریان کې موږ په دوامداره ډول هڅه کړې تر څو د شفافیت او حساب ورکونې اصل په ټولو کارونو کې مراعات شي. خیف و میل څخه مخنیوی وشي، د کارونو د سکتګۍ خنډ او ځنډ مخه ونیول شي، په کار پوهه متخصص متعهد او صادق اشخاصو ته د کار زمینه برابر شي او د صحت په بخش کې د فرصت طلب اشخاصو مخنیوی وشي. معززو دوستانو، ګډونوالو، د دې برنامې لیدونکو، زه همدارنګه د خپلو بین المللي همکارانو څخه هم مننه کوم چې تیر کال په جریان کې د عامې روغتیا وزارت سره د خدماتو په عرضه کولو کې مرستې کړې دي. د تیر کال په جریان کې د عامې روغتیا وزارت د صحت د بخش د نړیوالو همکارانو او سازمانونو سره هم ښه همغږي درلودلې. د بانک جهانی او آسیایي پرمختیایي بانک د طرفه زموږ د هر پروژې قراردادونه د 2026 میلادي کال تر پایه پورې غځېږي. همدارنګه د چین د طرفه د میرویس حوزوي روغتون د پراخېدلو ترمیم، هلته د ظرفیت لوړونې او تجهیز دپاره د 50 میلیونه ډالرو د کومک ابتدایي خبرې ترسره شوې دي. همدارنګه د هندوستان سره د اندرا ګاندي روغتون د ځینې بخشونو د توسعې تشخیصي مرکز د ایجاد او 2 عمومي روغتونونو چې هر یو روغتون به 30 بستره وي او نورو همکاریو اړوند ابتدایي بحثونه شوي دي. د عمان او هرات ایران هیوادونو سره هم د ظرفیت لوړونې او نیمه کاره پروژو د تکمیلېدو ابتدایي خبرې او مراسلات ترسره شوي دي. همدارنګه د قطر هم د مور او ماشوم د یو 400 بستریز روغتون ابتدایي تخنیکی کارونه ترسره کړي دي او ډیر ژر به عملاً کارونه پیل شي. د دې څخه علاوه موږ د متحده عربي اماراتو، سعودي عربستان او قطر هیوادونو د مالی همکاریو د طریقه چې د پولیو د محوه کولو برنامې په چوکاټ کې د عمومي روغتیایي سیستم د تقویې لپاره کوي او په هغه کې په 8 ولسوالیو کې د 8 عمومي 10 بستریز روغتونونه جوړېدل شامل دي. هم ابتدایي کارونه تیر کال خلاص شوي دي او د تدارکاتي کارونو د بشپړېدلو سره به عملاً کارونه پیل شي. خپل د وینا په آخر کې غواړم چې یو ځل بیا خپلو هیوادوالو ته ډاډ ورکم چې تیر کال مونږ د صحت سکتور دولتي وي که خصوصي د اصلاحاتو سلسله را پیل کړې ده او د دې اصلاحاتو په اساس به مونږ د ولسوالیو روغتیایي سیستم خصوصاً د لیرو پرتو سیمو د روغتیایي شبکې د پراخوالي او غښتلي کېدلو دپاره لاره هواره کړو. د ښار او کلیواله سیمو دپاره به جلا جلا د روغتیایي خدماتو بستي ولرو. د روغتیایي ساختارونو صحي پرسونل د ظرفیتونو د لوړولو خصوصاً په هغه تخصصي رشتو کې چې فعلاً افغانستان کې نه لرو وده ورکړو. د روغتونونو ته به عصري طبي وسایل او تجهیزات تدارک او تهیه کړو. موږ د صحت متوازن انکشاف ته ژمن یو. که د نورستان یو لیرې پرته ولسوالۍ وي یا هم د پکتیکا، روزګان، غور او یا د دایکندي یا سرپل، موږ به په هر ځای او هرې ولسوالۍ کې د ابتدایي ثانوي روغتیایي خدماتو ته د لاسرسي د زیاتوالي زمینه برابرو. زموږ یوازینۍ هیله خپلو افغانانو ته د لاسرسي وړ باکیفیته او د قبول وړ روغتیایي خدماتو مهیا کول دي. اما دا چې د تیرو څو لسیزو په جریان کې روغتیایي ساختارونه د جوړېدلو لپاره
ډیر کم کار شوی، اوس زیات کار وخت او منابعو ته اړتیا لري او مونږ کوشش کوو دا اړتیاوې په مدبرانه او تدریجي شکل په وړاندې یوسو. د عامې روغتیا وزارت د خپل رهبري رول پر اساس د نورو اړوند اماراتي، ملي او نړیوالو شریکانو په همغږۍ په هیواد کې د روغتیا او تغذیې د پالیسیو، ستراتیژیو ودې، د روغتیایي خدمتونو وړاندې کولو او څارنې مسؤلیت په غاړه لري. د پورته موخو د پلي کېدو په موخه د عامې روغتیا وزارت مرکزي او ولایتي دفترونو له لارې د مؤثرو او مثمرو روغتیایي خدمتونو ته د لاسرسي په موخه نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي. د افغانستان ټول اوسېدونکي په هیواد کې دننه په ملي او نړیوالو روغتیایي معیارونو برابر د لاسرسي وړ، دوامداره او پیرونځواک سره سم له روغتیایي چوپړتیاوو او توکو څخه برخمن وي. په روغتیا سمباله ټولنه به ولري. دا د وزارت لرلید دی. د عامې روغتیا وزارت ماموریت: د افغانستان د عامې روغتیا وزارت د روغتیا ښه کولو، د ناروغیو او مړینو کمولو، روغتیایي خدمتونو ته د لاسرسي زیاتولو او د ټولو افغانانو د هوساینې په موخه روغتیایي ژوند طرز ته د ودې ورکولو مسؤلیت لري او د ملي روغتیایي لومړیتوبونو په رڼا کې د پایښت لرونکو پراختیایي موخو ترلاسه کولو او د کورنیو لخوا د لوړو روغتیایي لګښتونو د کمولو لپاره ګامونه اخلي. یا د موخې د سیاسي ارادې، پیاوړې رهبرۍ او ښې حکومتولۍ تر چتر لاندې د روغتیایي سکتور د ښکېلو لورو سره د همکارۍ او د سرچینو ګټور مدیریت له لارې تحقق مومي. موخې: د هیواد ټولو وګړو ته په مناسبه او ارزانه توګه د کیفیت لرونکي روغتیایي چوپړتیاوو برابرول، خوړو، درملو، روغتیایي محصولاتو ته رسونه، روغتیایي حقونه تامینول، د فقر کمول، د ورکړې وړ عادلانه او مساوي لاسرسی چمتو کول او د پایښت لرونکي روغتیایي سیستم پیاوړتیا ترلاسه کول چې په هیواد کې د روغتیا او تغذیې وضعیت ښه والي لامل ګرځي. بنسټیز ارزښتونه: عدالت، رښتینولي، طبي اخلاق، وقار او درناوی، موثریت، مثمریت، کیفیت، ناروغ محوره خدمتونه، ځواب ویونکي خدمتونه، پایښت، حساب ورکونه، روڼتیا، همغږي او همکاري، د شواهدو پر بنسټ پریکړه، د ورکړې وړ بیه، نوښتونه، ټول ګډونوال او بې توپیرتیا، ژمنتیا او مسلکیتوب، د منلو او پلي کېدو وړ د پایلو پر بنسټ سیستم، د ساري او غیر ساري ناروغیو د خپرېدو مخنیوی، د وګړو د ټولنیزې روغتیا وده، د روغتیایي عادتونو دودول، د روغتیایي خدمتونو څخه د ګټې اخیستنې کچه لوړول او د ناروغتیایي عادتونو سره مبارزه کول. د لومړنیو، دویمې، درېیمې روغتیایي خدماتو لکه پرایمري، سیکنډري، ټرشري ټریټمنټ خدماتو ته ترڅنګ د عدلي طب اړوند خدمات وړاندې کول. په هیواد کې د چاپیریال ساتنې، د څښلو اوبو، د روغتیایي او خوراکي توکو او د باکیفیته درملو موجودیت څخه ډاډ ترلاسه کولو لپاره د اړونده برخو سره همغږي او کړنې ترسره کول. د شته روغتیایي مرکزونو له لارې معیاري روغتیایي خدماتو رامنځته کول او اړونده خدماتو ته پراختیا ورکول. د روغتیایي کارکوونکو د روزنې برنامو پراختیا او بشپړول. د روغتیایي کارکوونکو د تخصصي کچې لوړول او د روغتیا په مختلفو برخو کې د علمي څېړنو پرمختیا. په منظم ډول د روغتیایي وضعیت ارزونه او د وژونکو او وبایي ناروغیو د مخنیوي او مهار کولو لپاره کوشش کول. د ټولنې د روغتیا وضعیت د ښه والي، حفظ الصحې او ښه تغذیې لپاره په ځانګړي ډول د مور او ماشوم د روغتیا په برخه کې د پالیسیو، تګلارو، پروګرامونو او پلانونو جوړول او پر وخت د لازمو اقداماتو ترسره کول. د روغتیایي ستونزو د حل په موخه په بیړنیو حالاتو کې د دولتي او غیر دولتي ادارو سره همغږي او خدمات ترسره کول. د عادلانه روغتیایي خدمتونو وړاندې کولو لپاره د سرچینو پیژندنه، راجلبول، په خوځښت راوستل او ورڅخه په اغیزمنه توګه ګټه اخیستل. د روغتیایي خدماتو د معیاري کولو په موخه حکومتي او خصوصي روغتیایي مرکزونو ته اعتبار ورکول، د روغتیایي سیستم معیاري کول او سټنډرډونو په رامنځته کولو سره د روغتیایي کارکوونکو د کاري جوازونو د معیاراتو مطابق ویش، د خوړو او درملو د کیفیت اړوند د معیاراتو په عملي کولو سره د مسؤونو درملو او خوړو بازار ته وړاندې کول. د 1903 هجري لمریز کال لپاره د تدارکاتي پروسو بهیر د شفافیت، مؤثریت او مثمریت د تضمین په موخه برېښنایي شوی دی چې د پوره شفافیت په اساس تیر کال 388 لوی او واړه قراردادونه د 1.2 میلیارده افغانیو په لګښت ترسره شوي دي.
همدارنګه د عامې روغتیا وزارت د مرکز په شمول 22 مرکزي، 15 حوزوي او 11 ولایتي روغتونونو ته د 2.8 میلیارد افغانیو په لګښت دوا، طبي ملزمه، مریضانو لپاره غذا، روغنیات او داسې نور اخیستل شوي. د ښې حکومتولۍ او اداري چارو د ښه والي په موخه په ځینو ریاستونو کې ډیجیټل سیستمونه جوړ شوي. همدارنګه په مرکز او ځینو ولایتونو کې د الکترونیکي حاضري د دستګاهو نصب ترسره شوی او لا هم جریان لري. د ولس ستونزو ته د رسیدنې او طبي تخطیو څخه د مخنیوي په مخه تیر کال د 50 شکایتو او 50 شپ سوي قضیو بررسي ترسره شوې ده. په تیر کال کې د مقروضیتونو پروسې د ښه مدیریت او متحد المال د لارښوونو په اساس د ټولو مشترکینو چې اسناد مکمل او صحت و 15% مقروضیتونه اجرا شول. د تیر کال په جریان کې د مرکز او ولایاتو په کچه ځینې روغتونونه چې د مختلفو نړیوالو مؤسسو لخوا تمویلېدل په ناڅاپي ډول نوموړو روغتونونو ته د مؤسساتو تمویل بند شو چې د عامې روغتیا وزارت له لوري یا د خلا ډکه او مالی چارې په ښه ډول مدیریت شوي. د ملاریا لوړ ګواښ سره مخ ولایتونو کې 2,200,290 او بیرته راستنېدونکو هیوادوالو ته 19,962 په شخانې ویشل شوي دي. د کنګو او ملاریا ناروغیو د مخنیوي لپاره د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د عامه پوهاوي کمپاینونه او د دوا شیندنې فعالیتونه ترسره شول. د ملاریا او نقله ناروغیو په برخه کې 4,880 روغتیایي کارکوونکي روزل شوي ترڅو په سمه توګه د نقله ناروغیو څخه مخنیوی وشي. د توبرکلوز ناروغۍ د مخنیوي او پر وخت تشخیص په موخه په ټول هیواد کې 140 جین ایکسپرت ماشینونه فعال شوي دي. د خوندي واکسیناسیون سیستم لپاره په ټول هیواد کې روغتیایي مرکزونو ته 511 مریض او 18 برقي یخچالونه وویشل شول. د هغې ماشومانو لپاره چې عمرونه یې له 2 څخه تر 5 کلونو وي او واکسین شوي نه وي د واکسین خدماتو ته د رسیدنې په موخه 822 واکسیناتوران وګمارل شو چې هر یو ته یو عرده موټرسایکل وویشل شو. تیر کال نږدې 8 میلیونه ماشومان د شري په وړاندې او نږدې 4,50,000 ماشومان د بیگ کیچپ پروګرام په مرسته واکسین شوي دي. د پولیو له منځه وړلو پروګرام چې نږدې 100,000 هیوادوال یې اړونده برخه کې په کار بوخت دي. په دا وروستیو کې د پولیو واکسین 4 کمپاینونه ترسره کړي چې له دې ډلې 2 سرتسري او 2 فرعي کمپاینونه دي چې په هر ملي کمپاین کې نږدې 11.2 میلیونه او په هر فرعي کمپاین کې نږدې 7 میلیونه له 5 کلونو کم عمره ماشومان واکسین شوي دي. د پولیو واکسین په 2 سرتسري کمپاینونو کې د هدف وړ 9.9 میلیونه ماشومانو ته ویټامین A کپسولونه او د هدف وړ 6.8 میلیونه ماشومانو ته د چینجیانو ضد ګولۍ ورکول شوي دي. د هیواد په کچه د ملاریا 2,59,942 د لشمانیا 8,201 او د ډینګي تبې 7,888 ناروغانو ته تشخیصیه معاینات ترسره شوي دي.
تیر کال د هیواد په ولایاتو کې 6 د ایډز او هیپاټایټس رضاکارانه مشاورې او معاینې وی سی ټي روغتیايي مرکزونه او د 15 میتادون بدیل درملنې روغتیايي مرکزونه جوړ شوي دي. تیر کال نږدې 2.3 میلیونه تنو ته د فولیک اسید ګولۍ 3.3 میلیونه له 5 کلونو کم عمرو ته د تغذیې اړوند تقویتي پوډر 9.8 میلیونه کوچنیانو ته د پولیو واکسین کمپاین پر مهال د ویټامین ای ګولۍ 6.7 میلیونه له 5 کلونو کم عمره کوچنیانو ته د چنجیو ضد ګولۍ ورکړل شوي دي. د روغتیايي مرکزونو لپاره د واش پروګرام لومړی ځل په معیاري ډول ډیزاین شو چې دا نه وخت د دوامداره خدماتو لپاره مهم اساس جوړوي.